ویج دے پدی کی ممتاز دائی نہیں کل چتا سو د دې ټیمبل په ذریعہ باندې دا موف کوي دا سپینڈل لال شي التا د انویل سره بالکل جوخ ولګي رجټ شانتی رف شانتی دې چې تاسو تخکاری دا استعمالیږي چې موږ دې له یو روټیشن ورکو دا سپینڈل کم دی چې دا مخ کیږي د دې لپاره دا استعمالیږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدة من لسانی يفقهوا قولی نننه ټاپک چې کوم دی زمون سره د پرونی ټاپک یو برخه پاتې شو وا پرونی ټاپک زمونږ وو میجرینګ انسټرومنٹ چې پاغي کې منګا میټر رول ویل او دویم بکی ورنیر کلیپر ویل او چې هغه د څه شي او کار څنګه کوي بیا موږ د ورنیر کلیپر چې کوم لیست کاونټ او هغه ویل چې هغه زمون سره د 0.1 ملی میټر برابر دی مطلب دا دی چې دا د 0.1 ملی میټر پوری میجرمنٹ کولای شي خو کدا ابجیکٹ دغه تھکنس یا د اغه ڈائمیٹر چې 0.1 ملی میٹر نه کم شي دا بیا ورنیر کلیپر په لیمیټیشنز کې راتلل چې اغه پر در دغه نه وړوکه میجرمنٹ نش کولای د دې لیمیټیشن د ورکم کولو د پاره کریوګی چې کم دی اغه ویلیم گیسکوین په 1700 کې انوینټډ کو او چې کم لیمیټیشن زمون سره دا ورنیر کلیبر راتلن او هغه په سکریو گیج په ذریعہ باندې هغه لیمیټیشن ورکم شو ا میجرینګ انسټرومنٹ ویچ کین میجر لینتھ ڈائمیٹر اینڈ تھکنس آف دی ابجیکٹس اپ ٹو 0.01 ملی میٹر پختو کې د دې ډیفینیشن څه مطلب دی چې دا زمون سره یو میجرینګ انسټرومنٹ دی چې هغه د ابجیکټ ډایمیټر تھکنس یا د هغې لیند میجر کولای شي د 0.01 ملی میټر پورې مطلب دا دی که د ملی میټر موږ په سل حصو کې ډیوایډ کړو سلمی حصې پورې چې کوم دی دا سکریو گیج د هغې میجرمنٹ کولای شي دا چې کوم تاسو ته مخامخ ښکاري دا زمون سره سکریو گیج دی راځو کنسٹرکشن ته په کنسٹرکشن کې تاسو دلته په دې بورډ باندې دا ډایګرام هم یې نهي په دې کې زمون سره اولنی چې کوم دی دا یو شیپ فریم دی د یو شیپ فریم یو سایډ ته چې دا کوم تاسو سره دا سټرټ شان دي ښکاري دي ته انویل وای او دا بل کوم چې دا زمون سره موویبل یو راډ دی دې ته سپینڈل وای اوس د دې کار سره کله موږ چې یو ابجیکټ رالو دا غي میجرمنٹ کو نو هغه موږ د دې فنیمنس کې سټل کو د دې فنیمنس کې هغه موږ نه خلو بل په دې کې زمون سره مین سکیل لکم چې تاسو دل تخکاری دا کم مین سکیل چې دی زمون سره یو هالو سلندر دی چې په دې باندې د باسا کې ډیویژن هغه کلیبریټ شوی دی هغه په ملی میټر کې دی او د دې په نیمنس کې یو نریشن تی لاین تل دی چې دغه لاین ته ډیټم لاین وای یو ته سنټرل لاین وای دا سکریو گیج دی په دې کې ممتاز دی نه دا چې کوم دی په دې کې د سنټرل لاین تل دی ته ډیټم لاین وای راځو تھرڈ پارٹ ته تھرڈ پارٹ چې کوم دی زمون سره هغه دی سرکولر سکیل سرکولر سکیل هم به تاسو دای نه پدې کې دا چې کوم دی دا چې کله موږ روټیټ کوو نو دلته دا سکیل شان دی ښکاری دا زمون سره سرکولر سکیل دی په سرکولر سکیل کې زمون سره ټوټل 100 ډیویژن او د یو ډیویژن په مینس کې دا هغه فاصله چې کوم دی هغه دا 1 ملی میټر برابر دی استاد په دې بوک کې 50 ډیویژن ورکړلی او د دوو کنزیګټیو چې کوم ډیویژن دی دا هغه په مینس کې ډیسټنس د 0.5 ملی میټر برابر ده د دې دی اخر سل تاسو یې نه دا رجټ شانتی رف شانتی دې چې تاسو تخکاری دا استعمالیږي چې موږ دې له یو روټیشن ورکو دا سپینډل کم دی چې دا مخ کیږي د دې لپاره دا استعمالیږي دې ته تیمبل وای و چې کله موږ سرکولر سکیل چې دې لمنګ یو کمپلیټ ریولوشن وکړو دا څومره ډیسټنس کور کوي دغه ډیسټنس ته وای پچ اپ سکریو گیج پچ اپ سکریو گیج زمونږ سره ډیفینیشن دا دی ډیسټنس کاورډ بای سرکولر سکیل آن مین سکیل ان ون روټیشن استاد پر بک کی دا اور کړه چې دا 0.5 ملی میټر دی او جنرالی زما چې کوم سکریو گیج دی نو دا غي پیچ زما سره برابر دی 0.1 ملی میټر لیست کاونټ اپ سکریو گیج ته وای مینیمم میجرمنٹ چې څومره
ټول نه کم میجرمنټس کړو چې کولای شي هغه ته موږ د هغې لیست کاون وایو او دا زمون سره برابر دی پچ ډیوایډ بای ټوټل نمبر آف ډیویژن آن ورنیر سکیل دا چې تاسو په بک کې رایسته رہے 0.5 تقسیمی 50 نو دا برابر دی د 0.01 ملی میټر نه. نو زمون سره د سکریپ گیج کم لیست کاؤنٹ چې دی هغه برابر دی د 0.01 ملی میټر. په دې کې هم زمون سره زیرو ایرر راځي. زیرو ایرر به څنګه راځي؟ کله چې تاسو د دې تیمبل په ذریعه باندې دا موف کوي دا سپینډل لاړ شي هلته د انبل سره بالکل جوخ ولګي نو تاسو به بیا وګورئ په سرکولر سکیل چې کم زیرو دی آیا دا د دې ډیټم لاین سره کونسایډ دی که نه دی. که پرس کې دا کونسایډ وو نو په دې کې زیرو ایرر نشته. خو که دا زیرو تیم بره تللی نو په دې کې پازیټیو زیرو ایرر دی. که لاندې وو نو بیا پکې نیګیټیو زیرو ایرر دی. دا به تاسو ته ښکاري په دې کې دا زمونږ سره دا کم زیرو چې دی دا د ډیټم لاین ته بالکل کونسایډ دی نو په دې کې زیرو ایرر زمونږ سره نشته. نو زیرو ایرر موږ ته څه وایي؟ وین د زیرو آف سرکولر سکیل از ناٹ کونسائڈ وت ڈیٹم کله دا ڈیٹم سره کونسائڈ نه نو مونږ وایو چې په دې کې مونږ سره زیرو ایرر موجود دی. او چې کله کونسائڈ نو بیا وایو چې په دې کې زیرو ایرر نشته. راځو اوس د دې طریقه کار دا چې په دې باندې مونږ د یو سیز ډایمیټر یا د هغې تکنس یا د هغې لین به څنګه معلومو. پروسیجر کې زمونږ سره اولنی پوائنټ دا دی چې تاسو به د دې فچ نوٹ کوي او ورسره به لیست کاؤنٹ نوٹ کوي. نو په بک کې چې موږ کم راکړی دی نو د هغې زمونږ سره پچ چې کم دی 0.5 ملی میټر برابر دی او د هغې چې کم لیست کاؤنٹ دی هغه برابر دی 0.01 ملی میټر. دویم بس چلو کوي دا ابجیکټ به راوالی د انویل او د سپینډل په مینځ کې به داسې کوي دا فکس کوي په څه باندې چې دا کم تیمبل دی دا به روټیټ کوي نو دا به دلته فکس شي. په اخره کې چې کوم زمونږ سره دا بلیک کاری ته وایي ریچټ دا به په سیتاو کې چې په دې ابجیکټ باندې دا کم سپینډل چې دی دا پرې ډېر زیات پریشر نه پرې باسي. بیا به په مین سکیل چې کوم ریډینګ دی هغه به ریډ کړي کله په بوک کې دی ورکړلی 5.5 ملی میټر نه دا وړوکی دی او د 6 ملی میټر نه دا غټ دی. د دې دواړو په مینس کې دی. نو اوس مونږ فریکشن معلومو چې دا څومره غټ دی او څومره د 6 ملی میټر نه وړوکی دی. د دغه فریکشن معلومولو دپاره به مونږ څه چلو کوو چې زمونږ سره دا کم مین سکیل باندې دا کم ریډینګ چې دی دا 5.5 ملی میټر نه څومره غټ دی او د 6 ملی میټر نه څومره وړوکی دی. نو نیکسټ سټیپ دا دی چې مونږ به څه چلو کوو مونږ به سرکولر سکیل ته وګورو چې په هغې باندې کم ریډینګ او کم ډیویژن د ډیټم سره کونسایډ وو او هغه به مونږ څه کوو هغه به مونږ شمېر کړو. نو په بک کې دی ورکړی دی چې دا زمونږ سره 28 دی. بیا بس چلو کو دې 28 له موږ په لیست کاؤنٹ کې ضرب ورکو 5.5 سره به یا جمع کو یا به 6 ملی میټرز نه من پی کو زموږ سره فائنل ریزلټ راشي. 5.5 پلس 28 کراس 0.8 دا زموږ سره برابر دی 5.5 ضرب دی له چې موږ ضرب ورکو دی نه راځي 0.28 او دا چې جمع کینو زموږ سره راځي 5.78 ملی میټر. نو زموږ سره د دې ابجیکټ چې کم ډایمیټر دی هغه برابر دی د 5.78 ملی میټر. سلورم نمبر میجرنګ انسټرومنټ چې کوم دی هغه زمونږ سره دی فزیکل بیلنس. فزیکل بیلنس د ماس د میجرمنټ لپاره استعمالیږي. اوس ډایرک مونږه ماس کالکولیټ کول د یو ابجیکټ د انتهایی ګران کار دی. خو مونږ د یو نون ماس سره د هغې ان نون ماس چې کوم دی د ابجیکټ د هغې کمپیریزن کوو او دې کمپیریزن ته وایي وینګ پروسیس. کمپیریزن آف ان نون ماس ود نون ماس از کالڈ وینگ پروسیس. او دا بیلنس کم فزیکل بیلنس دی دا هم دا وینگ پروسیس دغه استعمالیږي. په دې کې مونږه د ان نون ابجیکټ ماس استعمالو. ډایګرام به تاسو ته ښکاري زمونږ سره دا فزیکل کم بیلنس دی چې په دې کې دو پین دي. په دې یو پین کې مونږه کم ابجیکټ ته هغه ږدو په دې بل پین کې مونږه نون کم ویټ والا ابجیکټ ته هغه پکې ږدو د دواړو کمپیریزن کوو. زمون سره چې کم ان نون ابجیکټ دی د هغې ماس زمون سره راوځي. دا زمون سره ډېر زیات سینسیټیو ده. که دې ته معمولی ډسٹ یا ایر پارټیکل هم ورغی او له ډسٹ پارټیکل هم ورغی نو دا ډیمیج کیږي. ځکه چې د دې لیست کاؤنٹ زمون سره د ملی ګرامه پورې دی دا ډېر ماینوټ اماؤنٹ دی چې د هغې
ماس هم دا ډیټیکټ کولای شي د دې د پروټیکشن د پاره د دینه چپ چپ یاره یو ګلاس کور چلاو شوی. پنځم نمبر چې کوم دی زمون سره د ټایم د میجرمنټ د پاره استعمالیږي سټاپ واچ. د سټاپ واچ چې کوم دی را دو ایونت په مینس کې ټایم انټرول میجر کوي. اټ از ا ډیوایس ویچ از یوز ټو میجر د انټرول بټوین ټو ایونټس. د دې زمون سره دوه ټایپس دي، یو د انالوګ سټاپ واچ او بل د زمون سره ډیجیټل سټاپ واچ. انالوګ د رینوم نه هم پته لګي پرې ستاسو سره په ډایګرام کې ښکاري چې په دې کې زمون سره دوه ستنې ټو هینډي یو سمال یو لارج. سمال هینډ چې کوم دی دا منټس موږ د ښې، لارج هینډ چې کوم دی دا موږ ته سره سیکنډ ښیو. په دې کې په دې سر باندې دلته نابي چې دا نا موږ ښکته کړو نو دا سټارټ شي. بیا زمون سره دا بټن چې کوم دی دا موږ واپس پریس کړو نو زمون سره دا کم هینډ چې دی سیکنډ او منټ دواړه وزرېږي. نو دغې نه بیا موږ ټایم میجر کوو او د دې لیست کاونټ زمون سره د 0.1 سیکنډ برابر دی. دویم دی زمون سره ډیجیټل سټاپ واچ. ډیجیټل سټاپ واچ دی نوم نه هم پته لګي په دې کې زمون سره چې کم ریډنګ دی هغه ان د فارم اپ ډیجیټس وی. او په دې کې زمون سره دوه کیز وي، یو د راننګ دپاره استعمالیږي بل د سټاپ کېدو دپاره استعمالیږي. او د دې لیست کاونټ چې کوم دی زمون سره د 0.01 سیکنډ برابر دی. شپږم نمبر میجرنګ انسټرومنټ چې میجرنګ سلینډر. اوس میجرنګ سلینډر چې کوم دی دا د والیوم دپاره استعمالیږي. جنرلی خو تاسو ته پته ده چې د والیوم اسانه فارمولا ده لینت کراس ویډ کراس هایټ. یو ابجیکټ ته نو د هغې لمبای ضربې چوړای ضربې اونچای هغې له ضرب ورکړه ستاسو به د هغې والیوم راوځي. خو ځینې داسې ابجیکټ دي چې هغه زمونږ سره ار ریګولري د هغې چې کوم جیومیټري ده هغه جیومیټریکل شیپ هغې کې نه وي نو د هغې دپاره دا میتډ استعمالیږي. په دې کې زمونږ سره یو ټرانسپیرنټ ګلاس یا پلاسټیک سلینډر چې په هغې باندې ورټیکل کیلیبریشن شوی په سینټیمیټر کیوب کې چې هغې ته موږ سی سی هم وایو یا په ملی لیټر کې دا دواړه زمونږ سره برابر دي. لاول بس چلو کې پروسه دا سلینډر بنیم د وبونه ډک کې او بیا بدې ته چې دا کم ار ریګولر ابجیکټ تا والیوم معلومه نو هغه براوالی په دې کې به ورواچي چې دا ته ورواچي نو زموږ په دا وب بره راشي. نو تاسو په دې پکچر کې دلته په ډایګرام کې هم لیدلی شئ چې دا وبو د اسټه تل او د دې په منځ کې دا کم ډیفرنس ته دا ده. نو لاول چې تا کله دې ته وب ورواچي د ریډینګ مزان سره نوٹ کې بیچ کړه ته دې ته ابجیکټ ورواجو چې کم وب بره وخته دا غي نوې ریډینګ راغې هغه به نوٹ کې د دوړو په منځ کې به ډیفرنس راوځي او دغه بستا سره د ابجیکټ والیومي. امید لرم چې نن نه ټاپک به هم تاسو خوښ شوی خو ستاسو مینه او لایک چې کم دی هغه ډېر کم راځي. ماته ستاسو چې کم ریسپانس دی هغه ډېر زیات کم دی. نو تاسو ویډیو پوره ګورئ، سکیپ کوئ مو ځکه چې دا هر ټاپک تاسو ته پوره سمجھ راشي. او دا ویډیو د خپل ملګرو سره هم شیر کوئ او چینل سره هم سبسکرایب کوئ.